سوابي هوميوپاتيك هسپتال ملاکن روڈ تخبائی د خیبر پختونخوا د هوميوپاتيك د ټولونا لوی هسپتال چرته چې تاسو کولی شئ د هرې بیماری علاج په اسانۍ سره سوابي هوميو هسپتال کې د خیبر پختونخوا نوموړي او ماهر ډاکتران تاسو علاج کوي نو هم نن راشي او نن خپل علاج د سوابي هوميوپاتيك کلینیک هسپتال نه وکړئ د رابطې نمبر یې دی 0319-94-94-255 د کلینک پته یاد ساتئ سوابي هوميوپاتيك هسپتال مین ملاکن روډ تخبائی شروع د هغه پاک رب عزوجلال په نوم باندې چې د عزت او ذلت ورکولو والا څښتن دی د افغان ټلویزیون ډېرو خوږو درنو کتونکو د خپل کوربه سیدعادل له اړخه د مینې خلوص نه ډک سلامونه او احترامات قبول او منظور کوي هیله ده چې روغ جوړ او خوشحاله به یې قدرمنو لیدونکو تاسو به ډېر د هوميوپاتيک هسپتالونه د هوميوپاتيک ډاکټران ډېرو سره بتلي راغلي زه ټولو ته وایم چې ټول په خپل خپل ځای باندې الحمدلله ډېر قابل خلک دی ډېر قابل قدر خلک دی ډېر ښه ښه علاجونه کوي د هوميوپاتيک یوه داسې طریقه علاج دی چې الحمدلله الحمدلله مخکې به خلکو وي چې یاره دا ډېر په مزه مزه په قبر کې کار کوي او الحمدلله اوس د هوميوپاتيک طریقه علاج چې کوم دی هغه په دوه درې ورځو کې هغه خپل اثر ښیي د هغې وجه دا ده چې هغې کې اوریجنلټي راله په هغې کې چې کوم دی نو اوریجنل دوایان رالې د پاک جرمن او داسې د نورو د ډېرو غټو غټو کپڑو دوایانې پکې رالې چې هغې سره الله تعالی انسان له صحت ورکوي قدرمنو لیدونکو په قدرمنو کتونکو د دې سره سره چې کوم دی موږ به تاسو ته یوازې دا نه وایو چې تاسو سوابي هوميوپاتيك هسپتال تخبې ته راشئ د دې پروګرام کې به موږ تاسو ته کورنۍ ټوټکې کورنۍ لوستې کمې چې به زموږ مشرانو کمې چې به زموږ میندو کمې چې به زموږ خویندو په خپلو کورونو کې استعمالولې او الحمدلله د چترال لوالې تر لاهور او د لاهور لوالې تر کراچۍ تر ابا او کبا پورې به هغوی پیاده ګرځېدل دل یو زلمه یا زمونږ خور ولی پیاده نشي ګرځېدی دا زمونږ د دوایانو کمال هم دی پکې خو په دې کې د ډېر چې کوم دی نو د ملاوټ سیزونه هم دي ځکه چې نن سبا د ډېرو کاروباریانو خلکو نه دا خبرې هېرې شوې دي چې دا خبرې نه بلکې دا حدیث شریف دا حدیث مبارک ته هېر شوی دی چې من غش فلی سبیل د چا چې ملاوټ وکړو هغه زموږ نه دی قدرمنو کتونکو ستاسو ډېر وخت نه اخلم ستاسو سره به زموږ نن دا لومبری پروګرام دی لومبری انټروډکشن دی د افغان ټلویزیون په تھرو باندې داسې خو موږ په ایف ایم ریډیوز باندې ډېر زیات راځو په سالم خیبر پختونخوا چې د پنجاب هم په ډېرو صوبو په ډېرو ضلعو کې زموږ پروګرام اورېدی شي کتې شي ډېر خلک راځي زه یوه خبره کوم دا ده یو څو خبرې د کوم چې هغه راته نن د افغان ټلویزیون په شیشه باندې تاسو ته زه فروپ کوم چې الحمدلله زموږ هسپتال چې کوم دی د خیبر پختونخوا د هوميوپاتيک د ټولو د لوی هسپتال دی په دې کې چې کوم دی دوه زنانه ډاکټران دي زموږ د خویندو لپاره زموږ د میندو لپاره چې د هغوی علاج کوي ځکه چې د پښتو ملک ته زموږ خویندې داسې مسالې چې هغه اکثر نارینه ډاکټر ته نشي ویلې د هغوی دغه مسالې چې کوم دی هغه په زړه کې پاتې شي هغه بیا هغه نورې مسالې چې کوم دی هغه بیا په وجود کې نورې نورې مسالې پیدا کوي د یوې مسالې نه بیا ډېره غټه مسله جوړه شي په دې وجه جوړه شي چې هغوی هغه خپله مسله چې کوم دی هغه نارینه ډاکټر ته نشي ویلې د دغه سهولت دپاره زموږ سره دوه زنانه ډاکټران هم موجود دي به تاسو سره افغان ټلویزیون په شیشه باندې هم وښایو بیا د هغې نه علاوه چې کوم دی زموږ سره دوه نارینه ډاکټران هم موجود دي خو دا یوه خبره ده چې سوابي هوميوپاتيك هسپتال تخبای د خیبر پختونخوا د ټولو د لوی هسپتال دی بل زموږ فارمیسي چې کومه ده هغه د خیبر پختونخوا د ټولو د لوی فارمیسي د زموږ د دوایانو دکان چې کوم دی هغه د خیبر پختونخوا د ټولو د لوی فارمیسي ده د هوميوپاتيك په دنیا کې چې کوم انقلاب سوابي هوميوپاتيك هسپتال تخبیر راوستو هغه تر ننه پورې الحمدلله په خیبر پختونخوا کې څه چې په سالم پاکستان کې داسې چالو راوستي بل خبره زه دا کوم چې تاسو ته په هر پروګرام کې دا خبره کوم چې زموږ هسپتال ته د لری لری نه بلوال راځي د کراچۍ نه راځي د بلوچستان نه راځي خیبر پختونخوا او پنجاب خو به خیر خپل گاونډي بلکونه او گاونډي او خپل علاقه به وړو خو داسې لری لری نه راځي د دې بل له فروب در کوم ان شاء الله تعالی زه دا خبره کوم چې مخکې به خلک د بردان نه د سوات نه د سوابۍ نه د چارسدې نه د بونیر نه د کرک نه د برو نه پېښور ته به خلک علاج لته اوس الحمدلله د الله پاک لاکھ لاکھ شکر دی د پېښور نه دلته مریض راځي نن به راته هم پروف کوم ان شاء الله تعالی چې څه ناڅه به پکې د پېښور د بنو کواټ سوابۍ چارسره نه دي بېدوال پکې زموږ سره موجود دي راغلي دي ځکه چې د هغوی انټري اول په گیټ پاتې کېږي خو قدرمنو لیدونکو یوه خبره ده چې تاسو کله راځئ
راتلو نه مخکې موږ ته یو ټیلیفون په دې نمبر باندې ضرور کوئ په 0319-94-94-255 ځکه چې ډېر مینه وال داسې راشي چې هغوی اکثر راورسي خو بیا د هغوی نمبر نه راځي نو تاسو به موږ ته یو ټیلیفون مخکې ضرور کوئ که تاسو د خپل علاج دپاره راځئ. بله خبره دا ده زموږ جذبه چې کوم ده هغه د خدمت ته زموږ نیت چې کوم ده هغه د خدمت ته نو زموږ چې د خدمت اراده ده د خدمت جذبه ده نو په خدمت کې چوټي نه وي. زموږ هسپتال چې کوم ده ثوابی هومیوپیتک هسپتال تخبای دا د هفتې اووه وړه ورځې کولاو وي د سهار اتو بجو نه والې تر مازدیګر پنځو بجو پورې. که درملو کتونکو ستاسو ډېر وخت نه اخلم تاسو نیغ په نیغه به وځم چې دا څه مې راته وویل دا راته پروف کومه خو دا یوه خبره مې رشې وه چې دلته کم مینهوال د لرې لرې نه راځي هغه زما او زما د دې خاورې مېلمانه دي نو هغوی دپاره چې کوم دی زموږ په هسپتال کې د غرمې د ډوډۍ لګر دلته چالو وي نو هغوی دې بې ځایه په هوټلو کې ډوډۍ نه خوري. د هوټلو د ډوډو هم تاسو ته پته ده چې ای کې سي او دلته الحمدلله تاسو له موږه د شړشبو په تیلو کې پخلی کوو د هغې وجه دای چې دا په رګونو کې نه جام کیږي ورسره ورسره چې کوم دی نو صحت نه څه نقصان نه ورکوي. بل دا چې په دال او ساګ باندې تاسو به او نور چې زموږ څه پخ کړي زما وروڼه زه صرف ستاسو د غریبۍ او د خپلې غریبۍ مطابق ستاسو د غریبۍ دا چې تاسو په هوټلو کې ډوډۍ خورئ نن سبا خو هوټل یم تاسو ته پته ده چې څومره پیسې اخلي او د خپلې غریبۍ دا چې د خپل صادر مطابق که تاسو سره بې ساک پخ کړئ که دال پخ کړئ دا به زما غریبۍ دا به راسره قبلوئ. نور دا ستاسو خپل هسپتال دی ثوابی هومیوپیتک هسپتال تخوای راځئ چې رڼې د شیشې په سترګه باندې وګورو چې زموږ ثوابی هومیوپیتک هسپتال تخوای سید عادل چې موږ ته سوئ په ریډیوز باندې یا نور داسې دي چې دا رښتیا دي او که دروغ دي زموږ سره اوسئ راځئ. قدرمنو قدرکو دلته تاسو وکتل چې بلا زموږ وروڼه زموږ مشران راغلي دي پای کې ډېر داسې دي چې څه زاړه بیماران دي څه نوي بیماران دي د سوابی نه د پېښور نه د لرې لرې نه تخبای خو ځکه یادو چې په تخبای کې خو ډېرې وو د خیره خو دا یو بشر زموږ سره لاسې تپوس دی کوو چې دوی دلته څه دپاره راغلي دي او څنګه راغلي. السلام علیکم. وعلیکم السلام جی. دلا څه دي روم دی او د کوم ځای؟ د بابا جی سره ما یوسف شاه مي نوم دی او زه چې په ایمانداري خبره وکړم که نه د پېښوره پورې مو پته کې علاجونه ما کړي دي او هېڅ هم نه دي شوي بس چټي پیسې مې لګولي دي او چې دې ثواب مې پک راغلی ما تنګي پورې مې خلک راوستی د رسولي اپریشن یو ماجرې کړې د الله رضا لپاره مې اوجوې دي او مړی شوی وو هغه لک ما ساشنا وویل چې یاره تنګي وویل چې ما بوځه او ما دا لکه راشي بیا دل سب مخامخ کړي او هغې هغه اپریشن پېښ دوه پېښ کړی د دې دوی سه ایسته ختم شوی په کوم د الله ما نه خپل مریضان راوستي دي تر زوی ماما زوی خور مې اوس تنګي نه او کور مې سالو شاه بابا جي سېرې کې د یوسف شاه مې نوم دی دنیا مې پېژني ټکټر چلوم د دې دانه نورخاله اتیا نه باجوړه په تر شلم کوم غریب سړی یم خو دا ډېر داسې هسپتال دی چې په پېښور کې علاج مه کوه دلته راځم مطمئن هسپتال دی او سید عادل ما نه پیسې راکوي د الله رضا لپاره خبره کوم او وخت هم تېر شوی خو لږ غاښونه نه شته خو په دې چې کوم علاج کېږي که نه دا پېښور ډېر نه چې آیت آباد کې مې کېږي آیت آباد کې زما خپل په کمپلیکس کې خپل روزی دی خو په ایمان کې هغه علاج کېږي بس پیسې اخلي څلور پنځه روپۍ او لګوه بیا راځه بیا ځه او دې یو پر راشي تاسو وګورئ خیر دی شپا الله ورکوي دوی دی ورکوي او بې هر یو پروګرام یې سټ دی او ډېر ښه هسپتال دی او دا د خدای قیم لري او خدای دې آباد لري. دغه نهه بیماران چې تاسو چې ما نهه بیماران راوستل تنګي پورې په دې کې دا ټول د رسولو بیمارانو کړه مختلفو دې کې مختلفو جی چا شوګر وو چا بل پریشر وو څو پکې دوه پکې د رسولو وو جی هغه خدای پاک دې کړی دي او زما خپل خور چې کوم نه هغه چې بواسیر وو اوس مې کوه راوسی دا هغه شوګر وو پنځه سوه شپږ سوه مې ډبې راوړو نه رسېده دا علاج شپږمه میاشته په ایمان کې برپېشه ګول خولې دې راوړي او هغلته ناسته ده راوستې مې ده او دا بېخي ټیک شوی نه برپېشه شته نه تبه شته نه خشته نه بشته خو صرف د هغې هغه د هغه مې لکه د بواسیر نو صرف هغوټو مسنو نه شته مسله او انسان جام خدای ویل کې اوي ډېره بلله کاکا جی ګیره دې ماشاء الله سپینه ده راسه چې دوی دروغ خو دې دی ویلي خبر جی نه جی دروغ پکې ځکه نشم ویلې چې مالی مرغه کې سبا مړې مې بیا په څه خبر کې سبا خبر کې سلام خو چې سمه علاج دې کی دا سبا بیا دیږي نو په خبر ته تم تل ما
سنداسن پر دب گرے کې شنه غری کې نومونه ته ناخله په پچاسه ده کې کوم ټکرو چې په دنیا ګرځم خو دې ثواب په پک سوغ راغلی دي نو دوی پرین دي راغلی دا نه لاس کچم مرا اوسې وکړ پیسې نه راکې نو بیا نه راته ما چې کوم ځای مړه شټي خبره ده خو به پیسې مزه لګي کارم کیږي مطمئنه ده جمع ده ډوډۍ ار یو شی په پروګرام ده او زه په سیکل سره راځم سیکاو د پیټي د عمران خان سچ سره د لاور پر ګرځم خو دې لا مطمئنه سره راولم په دې مواري د خپل مریض مې راوسته بابا پروژه کې او په ایمان کې اوس ټیک کټ کې ګرځي او ما ته بیا دوا تا کوم بیا به زه مزبار په هغه بیا راولم ان شاء الله د خیر او ډېره مهرباني الله تعالی دې ستاسو ټولو بیمارانو له سره ټولو مؤمنانو مسلمانانو سره ټولو انسانانو چې څوک بیمارات دي الله تعالی دې له شفای کامله ورکي کدر ورو کدر کو راځي دې ډېر بیمارانو سره زموږ چې قبرونه راغلي دي لری لری نه او سره هم یو څو خبرې کو زموږ سره اوسئ کدرمنو کدر کو دا یو بل بلبه زمو سره ته تاسو ته وختي وی کرے چې مخ کې بعد تخبیر د بردان د 400 نه د ثوابین د سوات نه د دیر باجوړ به خلق په خبر ته راځي ته اوس الحمدلله چې د ثوابی هو په دې اسپیټال تخبای پرانیس ته موږ د کبي ورته لکړی دا او دی زمګ دی بشرانو ته زما دی خوید ته زما دی بده ته پته لګیدلې دا چې دلته اوریجنلټی دا دلته د هوموپاتیک اوریجنل دوایر دي نو د پیښور اغلار چې کبدل زمګ بیمارانو الحمدلله پریخي دي السلام علیکم وعلیکم السلام جی رور سدیرو دی د کب کلی من اجمل مینوم نه د کوټ مزدور آباد کې پاتې کیګم څوک د سر راغلی دي کنه خپل بیماری نه جی زه خدلته پیل راغلی مو تاریخي مسله او غدوی می کړو غیسا شکر الحمدلله اوسه پوره خیمه لا به می صدقه نه دی راغلی دا اوس می دا رور او پلار می په خور نه می دوی راوختل دوی را پاره می دا وو دا تاریخي کړي مسله وا او جی کړي مسله خپل مسله وکړو بل څو زما خپل مسله وا اوس به سره حل شي دا شکر الحمدلله کله اوسه پوره نه در راغلی نه ما به اټر ساوند کړي دی نه می دا کړی او سره وخت د وای استعمال کړه ثوابي هو په تک تخبای ما تقریبا 15 ورځې را لرا کړو 15 ورځې او اوس به بیمار د کب ځای دراوست جی دا په خور پند چوک نه مراوسه او دو چوک نه ما خو به کړه چې خلک به مخه په خور دته اوس الحمدلله دل تر راځي نه اوس دلته به دا پرور مې مروخت پلان مې مروخت نو دوی کې لګه مسله و مېدې مسله ده د غری یو د بواسیر مسله رانه مال جوړه دلته بڑا سو تیر دل راغلی وای کنه د تاریخي مسله و د ثوابی هومیوپاتیک اسپیټال تخبای د سټاف له ډاکټرانو نه مطمئن یې کړه نه شکر الحمدلله خو مطمئن خو خپل کار کوي خو حق قدر عزت سره دغه کوي تاسو پوښتنم کوي دغه کوي مې د بری خو نه کوي کنه نه نه جیب نه دا کدرمنو کتر کو دا تاسو او ری زبګ چې دا کم بشرات راځي دلته کم زبګ د لری لری نه د بلو کوات کرک دلری لري لا کول دلته د بلوچستان نوم راځي د کراچۍ نوم ډیر مینوال راځي کراچۍ ته زموږ د ریډیو غږ نه رسی او زموږ د سوشل میډیا په لار باندې د ټیلی ویژن په لار باندې یا زموږ چې دا کم بیماران خشمیر دوی رشتہ دار دي الته هغه دوی دوی ته ټیلیفونونه کوي باقاعده وایس میسج وته کوي چې تاسو ثوابی هومیوپاتیک هسپتال تخبای دراشي دا ولی دا په دوایانو کې شفاوې کړه نو زبګ د دې بشرانو د خلینو تاسو خبري وره چې دې سوره سوره هسپتالونو باندې ګرځېدلې دي کبو کبو ځایونو ته تللې دي په دوایانو کې شفا نشته دا به یو غلط فهمي چې یو ډاکټر به تاسو ته وایي چې زره له ګارانټي علاج کوم دا د غوب غلط فهمي ده دا ګډوب دی او دا زبګ د بیمارانو زبګ د روړو خوې دو دا غلط فهمي ده چې دا په دې باندې دوکو خوري چې هغه وایي چې زه ګارانټي علاج کوم ګارانټي علاج صرف هغه ذات کوي چې دا زبګ یې اسمرونه پیدا کړی دي دوای بدل موږ درکو شفا بدل پاک رب ذل جلال درکې ولی بدر کوي خامخا بدر کوي ځکه چې ډیر غیرتی ذات دی ډیر غیرتی بادشاه دی د بادشاهانو بادشاه دی نو د دې دوایانو په شاجه کې د دواګارو لاسونه دي زموږه په فیملی کې اکثر د په ریډیو باندې یا په اف ام چینل باندې دا خبره کوم په سوشل میډیا باندې هم چې زموږ د دوایانو په شاجه باندې د دواګارو لاسونه دي هغه د دواګارو لاسونه د دې سپیرګرو زموږ د بیدو د سپیرسرو بیدو د تورسرو خوې د دواګاری دي چې هغه الله پاک دلته شفای کامله ورکړي دا د شوګر غو دی لا علاج بیماری چې کبد د هغه دلته الحمدلله خپل علاج کیږي ګارانټډ خپل علاج کیږي دا نه چې صرف شوګر پیرا کبیږي بلکې الحمدلله د شوګر نه په خلق خلاصيږي د خیره دغه شان د ګردی او نسخه ده ټول بیلوالو سره انیر وته هم په ټلویزیون په سترګې وته هم مزه کې چې د ریډیو بلګرو خټړي زیاتې فائدې واغسته غواړم چې افغان ټلویزیون کتور کوته ته هم څه فائدہ ورسي د کورنۍ ټوټکره
چې څوک څوک استعمالول شي ډیره زبردست ټوټکره ځان له کورونو کې هم استعمالول شي د الله د رضا د فار فی سبیل الله د طبيب الاړ کې ډاکټران یا کلینیکل ولا هسپتال ولا چاته کورونه ټوټکې نه خي د ګردکې چې کړي یا ګردکې زخمي راو بخله یو پیاله غبیل شهد یو پیاله د زیتون تیل سکلو والا تیل خوراک والا تیل یو پیاله برا واخلی د لیمبو رس ازیر زر لیمبو انلی نارنج نه لیمبو دغه برا واخلی دا به خپلو کې میکس کړي چې خپلو کې خپ میکس کړي نو د هغې نه پس په بیا د په یو بوتل کې یا په یو بالټي کې په دې کې به واچوئ کې به دی سهار چې پاسئ یو ګیلاس اوبه به ځان له لږې شان تړ به کوي د هغې نه به ورته دوه چمچې ور واچوئ دا چې کومه شیره تاسو د شپې نه جوړه کړې ده د دې نه به ورته دوه چمچې ور واچوئ حل به یې کوي په نهاره به یې څکوئ دا کم از کم پنځلس شلو ورځو پورې چې تاسو دا نسخه وکړئ ستاسو په ګورده کې زخم وي کاڼی شګی ان شاء الله تعالی د الله په حکم بته دغه ختمیږي بته ان شاء الله دا چې دغه بیا تاسو بار بار علاج کوئ په دې نسخه کې تاسو ته ماسو د نشاور سیزونه ونوي ګولۍ به راته ونوي شربت دی سکی یې چې د چا شوګر دی هغوی د دا نسخه نه استعمالوي بقایې چې څوک هم دي فی سبیل الله بیرته دا نسخه وویله ځان له استعمالولی شي په کور کې که درملو کسونو کو ثوابي هو بیبیتک اسپتال تخبای پروګرام دی راځئ چې تاسو سره زه دا ثابته کوم چې ثوابي هو بیبیتک اسپتال تخبای فارمیسي چې کوم ده هغه د خیبر پختونخوا د ټولو د لویو فارمیسي ده اسپتال تاسو وینئ چې دا د خیبر پختونخوا د هومیوپیتک د ټولو د لوی اسپتال دی چې په کې دوه زنانه ډاکټران دي دوه نارینه ډاکټران زموږ د رڑو زموږ د خویندو دپاره د هغوی خدمت ته ملا تړلي او دلته ناست دي د سهار اتو بجو نه والي تر مازدیګر پنځو بجو پورې زموږ سره اوسئ کو تاسو ته وویل کړی چې د ثوابي هومیوپیتک اسپتال فارمیسي چې کوم ده هغه د خیبر پختونخوا د ټولو د لویه فارمیسي ده چې په دې کې تاسو ته د مرګ نه بغیر د هر مرض دارو دوایی که هغه د هومیوپیتک مدر ټینچر دي که پوټینسي ده څه چې هم دي هغه به تاسو ته دلته د الله په فضل سره انشاءالله تعالی چې میلاویږي به ځکه چې په دې کې موږ سره د هومیوپیتک د کپلو اوریجنل دوایانه چې کوم دی هغه زموږ سره موجود دي او د خوخو کپلو بلکې د جرمنی او د فرانس دوایانه هم زموږ سره په ثوابي هومیوپیتک اسپتال تخبای کې موجود دي یوازې د جرمنی او د فرانس نه بلکې د سویټزرلینډ دوایانه پکې هم زموږ سره موجود دي د هومیوپیتک ثوابي هومیوپیتک اسپتال تخبای کترمنو کترکو زموږ په سالم پاکستان کې صرف د یو اسپتال دی زموږ بل بل ځای برانچونه نشته کله د اوتې برګری نه ټیلیفون راځي کله د ثوابۍ نه ټیلیفون راځي کله د سربدال چې یاره ستاسو د هومیوپیتک د ثوابي هومیوپیتک اسپتال تخبای کوم ځای دی ټولو ته دا ویمه د شیشې په سترګه باندې چې زموږ ثوابي هومیوپیتک اسپتال تخبای چې کوم دی یو برانچ دی بس صرف او صرف په تخبای کې دی ثوابي هومیوپیتک اسپتال تخبای چې کوم دی دا واحد یو دا برانچ دی 0319-94-94-255 تاسو د زما سایډ باندې ویلي چې زموږ سره ثوابي هومیوپیتک اسپتال تخبای کې چې څومره دوایانې پرتې دي څومره دي دا چې څومره دلته پرتې دي د دې یو په څلور چې کوم دی زموږ څلور سټورونه چې کوم دی هغه د دې دوایانو نه ډکې دي بلکې د مختلفو کپلو دوایانې چې کوم دی هغه زموږ سره دي او ټولو سره الحمدلله د ټولو مدر ټینچر یې پوټنسای د خو خو کپلو چې کوم دی عدالت میلاویږي دا چې تاسو ته وایم چې په دوایانو کې شفا نشته شفا ورکولو ولا پاک رب ذوالجلال دی د هغې غټه وجه دا ده چې زموږ دلته لنګر چلیږي نو په هغه لنګر کې زموږ ډېر روڼو خویندې داسې وي چې زموږ د غریبۍ کورونه دي نو هغې کې ډېر دعاګانې کوي چې یا الله دوی له شفا ورکړي بل دا ده چې زموږ څومره فیملی ممبر دي یا څومره بهر خلک دی یا زموږ د بینوال چې کله ځي نو دوی بیا هلته دعاګانې کوي بله زموږ غټ خوبي دا ده خاصیت دا دی د ثوابي هومیوپیتک اسپتال تخبای چې زموږ کوم لنګر دی تاسو ته ما وختي لنګر خبره وکړه نو په لنګر کې زموږ چې کوم دی د ابي زمزم چې کوم دی هغه شاملېږي په هغې کې موږ زمزم اوبه اچوو بیا چې کوم دی په هغې کې په دغه لنګر کې موږ د شفای کاملې دپاره د په صورت یاسین او په منزل باندې دم کړې اوبه چې کوم دی هغه پکې هم موږ
اچو د سده پاره د دې پاره چې یره ثوابي هم په دې اسپیټال تخوي ته یا الله صبر بیماران راضي تو ولا شفای کامل ورکی او دغه ابو په برکت سره تاسو ټول دنیا ته پته ده چې په زمزم کې الله پاک قدرتی شفای خې دغه شفا په خیال باندې په دغه مو یقین دی ایمان دی نو په دغه باندې موږ په خپل سالن کې چې کوم دی ابي زمزم اچو کترونو کتر کو راځي چې د ثواب هو په دې اسپیټال تخبای وزر دروازه کوم د فارمیسی تاسو ویری چې د فارمیسی واقع د خیبر پختونخوا د ټول د لوی فارمیسی ده او کنه سید عادل اسید بیمارانو ته وای زکه راشي ولا ثوابي هم په دې اسپیټال تخوي کې تاسو بیمارانو مو قتل ذکر ته بار بار دیم چې کرم تاسو راځي یو ټلیفون بخ کې ضرور کوي چې تاسو نوم ولیکل شي نمبر نه نمبر چې کله تاسو د ثوابي هم په دې اسپیټال تخوي په گیټ باندې راځل شي نو تاسو با نمبر ولیکل شي بیا به د اغیر پس تاسو ته اواز کیږي بیا به تاسو نمبر راځي راځي چې د ثوابي هم په دې اسپیټال تخوي فارمیسی ویرو تاسو ولیدل چې ثوابي هم په دې اسپیټال تخوي فارمیسی د سوري د هغه بیمارانو سره خبرې تاسو وکړي ور سره چې کوم درو زموږ فارمیسی زموږ هاسپټل چې کوم د خیبر پختونخوا د هومیوپاتیک د ټولو لوی اسپیټال له هغه تاسو ولید ور سره ور سره زموږ د هومیوپاتیک چې کوم فارمیسی ده د خیبر پختونخوا د ټولو لوی هغه تاسو ولید کترمنو کترکو یاس پدره غواړم زموږ د پروګرام وخت لګ دی خو په اخر اخر کې ده یو بل ډالۍ در کوم څنګه چې بیرته په بس کې د ګردې نو سو خېله چې دې سره به انشاء الله تعالی ستاسو د ګردې کاڼې او شګه یا زخم د بو سرخه کیږي دغه شر د پتلو تلو کې یو بل ډالۍ در کوم چې نن دراتلو یا د زموږ د پروګرام کولو د ډوبري پروګرام کولو تاسو سره سره ډالۍ بلو شي سره سره تحفره ته بلو شي که تاسو ثوابي هم په دې اسپیټال تخوي ته نوم راځي چې الله تعالی تاسو له په کور کې صحتونه درکړي په لاس کې به ګیسټرون شربت ته ګیسټرون دا د معدې د ټولو بیمارو لپاره چې کوم دي چې معده کې رچا زخم دی بواسیر السر دی تیزابیت دی ګیس دی بدزمی ده یا نورې د معدې څه بیمارۍ دي چا خولې نه ترخې ترخې اوبه راځي یا د خولې نه رچا څخه بوی ځي یا مطلب دا هاضمه کې مسئله وي ډوډۍ نه هضمیږي یا لوږه وتلی لګي ډوډۍ ډېره نه شي خوړی یا خوړی شي خو داسې لږه وخوري نو دغه مینهوالو دپاره چې کوم دی نو دا یو ډالۍ به راوړی دا ګیسټرول شربت دی د دې اوریجنلټي به تاسو په دې پیژنئ چې د دې په دې شاب اثر باندې د ثوابي هومیوپاتیک اسپتال تخوي مونوګرام دی ورسره چې کوم دی په دې سایډ باندې د ثوابي هومیوپاتیک اسپتال د هیلپلاین نمبر 0319 94
94 255 او د سید عادل نوم دی دا شربت د تصرف د الله د رضا د فارپی سبیر الله به ته او خودلو چې تاسو کو هر دی کی تاسو دا شربت په خوا کې چې کوم تاسو هومیوپاتیک سٹور دی د وایر دکان دی هومیوپاتیک دا غوی له تاسو اغستې شي کډرونو کتر کو یادت نه غواړم پتلو تلو کې ته بیا د شو د ګردی اغه سره ته وایم ځکه چې ډیر به ډول بدا سی وی چې هغه به اوس زبنګ سره ملګرتیا شروع کړی وي په افغان ټی وی باندې د هغه د پاره دا یو ډالې ده چې تاسو به راوخ کړه چا ګرده کې زخم وي کړه چا ګرده کې شګوي یا پکې کاڼوي ارث چې وي هغه سره ان شاء الله تعالی هغه سره به دا ختميږي راو بخ یو پیاله غبین یو پیاله لکه شهد او یو پیاله د زیتون تیل یو پیاله لیبوادو رس د درې واړه به میکس کوي خپلو کې بیا ښه میکس کوي یو ځای به کوي په یو بوتل کې یا په یو بالټي کې بیا واچوئ کې به دی د هغې نه پس چې کله سهار تاسو پاسئ نو په یو یو ګیلاس اوبه به تړ به کوي بیا به پکې دېنه دوه چمچې ور واچوئ د هغې سره چې کم دی بیا به په نهره باندې سکي نو دا به تقریبا کم از کم 15 ورځو روانې تر دیرش ورځو پورې یوې میاشتې پورې به تاسو دا طریقه کوئ انشاءالله تعالی الله تعالی به دله د دې سره شفای کامل در کې تاسو د ګردې زخمونه یا د ګردې چې کوم شګې دي کاڼې دي هغه به ان شاء الله تعالی الله پاک دې سره حل کوي د خیر سره ختموي به د دې علاوه د ګیس ته پاره د شربت خو کې چا به د کې فرق وي ډېر بلوال بداسي وي چاوي به بار بل کولو کې وي ډېر بداسي وي چې بل ځای به وي د دا خو د بيدې د پاره چې کوم دا ګیسټرول شربت ته وګوري د بيدې تصویر په جوړ دی سور ډبې دی او د سایډ باندې چې کوم دی زموږ د هسپتال دغه چې کوم دی هیلپ لاین نمبر هغه پې موجود دی دا د پاک جرمن دوایی ده تاسو ښه په اسانۍ سره په هر دوکان کې اغستی شئ د پاک جرمن او د ثوابي هومیوپیتیک هسپتال تخبیه په مرسته باندې جوړ شوی دی د اتو ډاکټرانو په نګرانۍ کې قدرمنو کتونکو وخت را سره ډېر لږ دی خو ثوابي هومیوپیتیک هسپتال تخبیه چې کوم دی هغه د هفتې اووه واړه ورځې کولاو وي تاسو په هر ورځ راتلی شئ څنګه چې تمه مخکې وویل چې زموږ جذبه چې کوم ده هغه د خدمت ده موږ په یو مینه باندې لګیا یو په یو اخلاص باندې لګیا یو هغه که تاسو څومره سټاف وي زموږ که زموږ خویندې دي که زموږ سره چې کوم شاګردان دي که زموږ وروڼه دي زموږ شاګردان دي زموږ سره ډېر په مینه یو اخلاص باندې لګیا دي دلته الحمدلله د لنګر چلیږي په لنګر کې هم تاسو ډوډۍ خوړی شئ لازمي دی تاسو دوایرو له راشئ دغه سیمرات لشی زبنګ نشي کوم دی د لګر دروړه چې خو ان شاء الله الله تعالی بل دې سره شفا درکې ځکه چې په دې کې قدرتی شفا پرته ای په زبزب کې چې کوم دی شفا پرته ده هر بیماری د پاره چې تاسو خوړی د خوړې شي پکې د دې علاوه چې کوم دی زبنګ بیلوال چې کوم دی چې صبره عمره لره والی حج لذي او زبنګ دا یو درخواست کوم چې تاسو دواګاری کوی الته لو زبنګ د هسپتال بیمارانو ته خصوصي دواګاری کوي چې یالله ثوابي هومیوپاتیک هسپتال تخبیه ته څوک د علاج په خیال ځي یالله پاک توله شفای کامل ورکي په تلو تلو کې سره بلډ پریشر د پاره هوبې لوس خخې به بار بار به زهد درازي نو ډېر دن سبا د بلډ پریشر ډېر زیاتې مسالې دي او مسالې داسې دي چې هر سړی او هر خور یا هر بور چې کوم ده هغه د بلډ پریشر ښکار ده نو دغه د بلډ پریشر د ختمولو لپاره دا نه چې بلډ پریشر د نارمل ساتلو لپاره د بلډ پریشر د ختمولو لپاره دا کورنۍ نسخه سره نوٹ کړئ اوګه ادرک پودینه اناردانه اوګه ادرک پودینه اناردانه دا سرور توکي به یو ځای کړئ بیا به دا وټکوئ په چټو کې په جوسر نه په چټو کې به وټکوئ بیا به د هغه ډوډۍ سره که په چابچه داسې خوري او کنه مطلب دا ډوډۍ سره د چټنۍ په تور استعمالوي سلادو سره هغه دغه سین استعمالولی شي ان شاء الله تعالی روان پروګرام کې برته د شوګر لپاره یو زبردست نسخه چې تاسو کو د بهر بلکلو کې که په هر ځای کې تاسو ثوابي هومیوپاتیک هسپتال تخبیه ته نشئ رارسېدی نو چې ستاسو په کورونو کې ستاسو په خپل لاس باندې ستاسو د شوګر علاج ورسره وشي کم از کم د دغه نسخې سره به ستاسو 80% الله پاک به ستاسو شوګر ختموي قدرمنو کتونکو خو په دې ځای باندې ستاسو ورور ستاسو کوربه سید عادل ستاسو سره به غواړو اجازت چرته چې خاد آباد شهر بریالي اوسئ کوربه ودان الله پابند ثوابي هومیوپیتک هسپتال مین ملاکن روډ تخبای